السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رونو خواندو اور ټول دا اوریدونکو څوک چې دا ویډیو ګوري او دا کورس جوین کړ دی نن به مونږ خبره کوو په یوټیوب باندې یوټیوب شیشه دی یوټیوب یو امریکن ویب سایټ دی چې هلته هغه تاسو ویډیوګانې کتی شئ دغه پوره ویډیوګانو لپاره یو ویب سایټ دی په دغه ویب سایټ باندې چې کوم دی نو دا 2005 کې دغه جوړ کړی و او چې کوم دی نو کیلیفورنیا کې دا چې کوم کس جوړ کړی دی نو هغه په دغه کې یوټیوب په څه په ځای ریپلیس شو یوټیوب ولې جوړ شو هغه باندې موږ به اوس خبره کوو مثلا مخکې به دا و چې خلکو دغه یو بل ته اوس هم دي لږ چې تاسو بل ته یو شیشه شیر کوئ او هغو سره ویډیوګانې یا ستاسو سره ویډیو کنټنټ یي فلمونه یي یا نور شیشه نو تاسو له یو میموري کارډ ضرورت یي او هغه میموري کارډ کې بیا چې کوم دی نو بل کس ته تاسو دا ورکوئ وله دغه شانتې چې کوم دی نو کمپیوټر نه بل ته یو ایس بي ضرورت یي چې کوم دی نو تاسو بل کس له څه فایل ورکوئ نو ویډیو فایل یا څه مووي نو هغه چې کوم دی نو تاسو هغې له چې کوم دی نو خامخا به یو ایس بي به خپل کمپیوټر ته به لګئ او بیا هغه یو ایس بي چې کوم دی نو هغه بل کس چې کوم دی نو هغه به ځان ته کاپي کوي او دا چې کوم دی نو یو اوږده لانجه وه او یو اوږده دغه دی نو هغه په ځای اوس چې کوم دی نو بیا ستاسو خپل څه دغه ویډیوګانې وي تاسو غوښته چې موږ به د خلکو سره شیر کړو مثلا نو تاسو ته پته دا نه وه چې بهی لکه زه چا سره شیر کړم چا ته ضرورت وي چا ته په دې باره کې چې کوم دی نو هغه ته ضرورت دی چې بهی لکه فار ایګزامپل تاسو چې کوم دی نو ماسټر یې ټیچر یې او تاسو میتھمیټک کې ډېر ښکلی خو اوس چې کوم دی نو ستاسو محله کې ستاسو خپلوانو ټولو ته چا ضرورت نشته چې هغو دا ستاسو نه کلاس واخلی او چې کوم ضرورتمند دي هغو ته ستاسو رسېدونکي نشته چې بهی هغه ته به څنګه رسو په دغه ځای باندې بیا یوټیوب راغلی او یوټیوب څه چل وکړو چې یوټیوب بیا دغه ریپلیسمنټ وکړو هغه ریپلیسمنټ داسې وکړو چې هغه چې کوم دی یو ویب سایټ جوړ کړو هغه ویب سایټ نوم د یوټیوب دغه یوټیوب ته تاسو لاړ شئ youtube.com او هلته چې کوم دی نو تاسو په هر څه باره کې تاسو میچ هم کتی شئ تاسو هر قسمه ټپس مثلا ماله یو ټپس معلوم دی نو زه چې کوم دی نو بل سره شیر وکړم بیا چې کوم دی نو دغه شانتې ډېر چې کوم دی ماهران استادانو او د غټ غټ کسانو مثلا چې ګوګل سی او چې کوم دی او چې کوم دی نو هغه سلمان خان یا داسې څه غټ غټ فیمس کوم کسان یي هغو ویډیوګانې مونږ فري کې کتی شو مونږ هلته ځان له زده کولی هم شو څنګه چې دا ویډیو کې د ماشوم چې کوم ته اے بي سي ښایي دغه شانتې ماشومانو لپاره ډېر مزیدار دی هغو کارټونونه هم پکې راځي چې هغو کارټونونه زده کولی شي نو دا یوټیوب چې کوم دی نو یوټیوب په دغه ځای راغلی 2004-5 کې او بیا چې کوم دی نو هغه باندې خپل اولنی ویډیو چې کوم دی نو هغه اپلوډ شو هغې نه وروستو بیا د دغه شانتې کار شروع کړو چې کوم دی نو یوټیوب یو مشهور بیا هغې نه وروستو چې کوم دی نو ګوګل یوټیوب واخیسته بای کړو دغه چې کوم دی نو په پیسو باندې سم اماونټ په 100 بلینز ډالر باندې ګوګل چې کوم دی نو دا یوټیوب اخیستی دی او هغې نه وروستو چې کوم دی نو دغه شانتې دا قصه چلیږي اوس یوټیوب چې کوم دی نو یوټیوب باندې تاسو یو ماسټر یی تاسو یو استاد یی تاسو چې کوم دی نو یو دغه جینیس ویډیو ایډیټر یی یا داسې نور څه شی نو تاسو کوم دی نو هغه ویډیو جوړولی شئ یوټیوب باندې تاسو اچولی شئ دغه شانتې چې کوم دی نو یوټیوب پارټنر پروګرام دی هغه پارټنر پروګرام باندې چې کوم دی نو تاسو ویډیو اپلوډوئ هغې نه وروستو چې کوم دی نو سم خلک چې راشي هغه وګوري او بیا چې کوم دی نو هغې باندې تاسو ته پیسې هم میلویږي نو داسې دغه شانتې چې کوم دی نو یوټیوب پارټنر پروګرام هم چلیږي
نو اوس چې کوم دی نو تاسو ته زما دا درخواست دی چې دا کورس جوین کړئ کې موږ به زده کوو چې څنګه یوټیوب اکاونټ جوړېږي، یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ کېږي، یوټیوب چې کوم دی نو یوټیوب باندې چې کوم جوړېږي هغه ستاسو یو آی ډي چې کوم وي هغه ته چینل وایي، هغه چینل څنګه جوړېږي، بیا ویډیو څنګه اپلوډ کېږي، بیا پارټنر پروګرام څه دی په هغه باره کې به موږ راغونډې وګورو. نو تر هغې پورې مال اجازت راکړئ، موږ راځو خپل بله ویډیو کې. ډېره مننه.